رمل دن کو ستړی مشه واشنگتن ڈی سی نا زو وکیل خان يم دا د دوا ستوري پروگرام دی تاسو مونږ واشنگتن ڈی سی نه فنې غوره د وی او ای دیوا په دی فیسبوک لایو کې نن په دې پروگرام کې مو خبرې ترې کو د تکلا هنرمن ځوان هنرمن عبید خان سره عبید خان د خیبر پښتونخوا سوابې سیمې سره تعلق ساتي دا وخت را سره هم د سکایپ په لیکه باندې په دې خپرونه په دې پروگرام کې میلمه شوی دی په خیر راغلی به ورته وایو ستړی مشه عبید په خیر راغلی ستړی مشه خیر تاسو خیر طبیعت هم ښه دی روغ جوړ خوشحاله ډېر پروګرامونه دي ګورو مونږ وینو دي خلک د خوښۍ سندرې وایي زما جانان زما ارمان دی ګلاو په دې ارمان به زمړ ورپسې شمع په دغې باندې خبرې ترې کوو خو زه غواړم عبید د خپلې خولې زمونږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایو عبید چېرته پیدا شو چېرته ژوند کوي څه کوي د خپل ځان په اړه شروع کړي که زمونږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایو نو مننه به وي ٹھیک شو جی زه بیسیکلی د صوبې اوسیدونکی وم په صوبې کې بیا د تولیاندی کلی اوسیدونکی یم تولیاندی کلی ډېر تاریخي کلی دی د یوسف خان کلی دی یوسف خان شیروانو کې سبا داسې اورېدلی بېشکه او جی تولیاندی کلی کې پیدا شوی ما بس دلته خپل ژوند کوم ما خپل کلی کې خپل کلی کې یم تولیاندی کلی تولیاندی کې ژوند کوي د صوبې په تولیاندی کلی کې ها ډېر مینوال لري او غواړم خبرې هم ډېرې کوو خو تاسو نه بنن ډېر زیاتې زمزمي هم اورو او زه غواړم چې شاته رباب ما ته ښکاري یعنی موږ سره رباب پروت خو موږ رباب موږ سره خبرې نه کوي یعنی ستا رباب خو چې کم دی نو تا سره خبرې هم کوي نو زه به غواړم هم دغه رباب ځان سره راواخلي او شروع د دې نو کوي چې زما جانان زما ارمان دی ګله په دې ارمان به زه مړ ورپسې شمع دا به د نورو بیا روان دي زو خبرې ترې کو د اورېدونکو لخوا چې هم کومې پوښتنې راځي په فیسبوک لایو باندې او کومه سندره دوی غواړي چې زمزمه کړي نو عبید خان به تاسو زمزمه کوي هم دای زیاده ډېوې سره ملګري پاتې شي عبید تاسو سترګې په لار زما جانان زما ارمان دے گرانا ډیره مننه دې کوو دغه زمزمینه خپل زمزمینه نو ډیره زمزمې به در باندې کوو نو ځان ستړی کوم اوبه خو دې ځان سره یخې دي کنه اوبه نه وته کله راهسې سندرې وې اوبه څومره وخت چې سندرې وې زما په جی ډیر ټایم شو د ورکوټوالي نه مې جی شو کو او زما شو مواله هغه ټایم نه مې شو کو په سکول کې بچی کله بیا سب مقابله به وي د ناتونو شوي یاد اسي نو پای کې ما یې سره ستې با کې دا بس لګي هم د لګټي دور کوټوال نه مشو کو سنگینګ سره او بیا پکې رباب راغې رباب سره مې ډیر زیات شو کو ها نو رباب رباب په دسن سبا خبرې کوي کنه که څنګه بالکل جی سمره په خیارانه را دوانو بالکل جی بالکل یارانه په خیارانه را دوانو
بالکل جی بالکل. ها سندره تاسو وای چې د وړوکوالي راسه وای خو کو کتلی شي په دغه پښتنه خوره باندې نو خلک سندره موسیقي او خوخي خو هنرمند او آرټیست هغه شانتي په درنستر غنه ګوري تر ته خپل کیسه وکا کوم چیلنجونو کوم مسلو سره مخ شروع کی چې کله سندرو تر وته د کور لخوا مسلې ستونزې او بیا دغه شانتي چم گاوند کې او د خلکو لخوا به تاسو ویل کېدل په سٹارټ کې خو ډېر تکلیف وو ډېر مسلې راته ځکه چې زمون په فیملی کې داسې څوک نشته مطلب مخکې پکې څوک داسې نه وي تېر شوی نو ماته ډېر اړه جی په هغه ټایم کې والد صاحب هم راته غوسه کېده ایون زما کزن چې کوم دا ټول مشران چې زما نسونه وو ځکه چې زمون خو په پښتو کې دا دغه دی چې لکه دې ته ډېر سپک کتلی شي د موسیقۍ ته د موسیقۍ انسټرومنټ چې څوک وګي نو ډېر تکلیف راته خو ما هم هغې تکلیفونو سره خبره زه ورسره روان وم ځان بې رستو کو نه نو په شکر الحمدلله اوس هېڅ قسم مسله نشته او خو ایزیلی زه میوزیک کولی شم اوس مسله نشته چې چیلنجونه ختم کړي دا وخت یو بیس تاسو مینوال د ډیوی مینوال زمونږ اوریدونکي لیدونکي هغوی به هم په دې پروګرام کې نه هېرو هغوی چې کوم کامنټونه کوم پیغامونه کومې پوښتنې را لیږي هغه به هم تاسو ته دو وخت په وخت باندې زه به کوشش کوم زه به خپلو اوریدونکو لیدونکو ته ویم چې تاسو کومه سندره کومه ټپه کوم غزل د عبید نه غواړئ چې عبید ته زمزمه کې یا د عبید او د رباب چې کومه یارانه ده دوستانه ده هغه هم ډېره پخه ده یا د غواړئ چې عبید رباب سره خبرې وکړي تاسو راته لیکلی شئ تاسو کامنټونه ستاسو پیغامونه به ټول د پروګرام برخه جوړومه شهزاد خان مننه کوي ستاسو ته سلامونه وي عبید دغه شانتي حاجي مقصود صاحب هم درته لیکلي چې ډېر زبردست او وفادار وزیر صاحب وي چې ایوان سلامونه سعودي عرب نه اجمل خان هم را لیږلي دي او ایوان احساس خو ډېر خوندې وي وکړو دغه وي محمد جان مندوخیل صاحب وي چې ډېر خوندې وکړو دغه زمزمینه او وړاندې به راته څه اوري دغه هغه تپوس کوي نو زه به غواړم چې خبرې وړاندې بوتلو نه وړاندې بوزو زه هم چې خبرې کمې ستاسو زمزمې او د رباب دا خبرې پکې ډېرې وي اوس به راته څه اوري رباب څه به راته اوري خوندور او زه هم د مسافرو لپاره څه ووایه ښه جی زه به درته ووایم چې یو ربایي به راته وړه غوندې وکړم دا نه بعد بیا یو مننه به وي مننه به وي موږ ته سترګې په لار یو زه به خپلو اورېدونکو ته هم ووایم چې مال را سره پاتې شي ټیک ده جی ټیک ده جی شی وطن در تیادی گی مسافران بیا پتا سنگ تیری گی مسافران وای وای دا بیدا دا کورونا یپردی خلک نخپلی گی مسافران اشنا زما وطن کی زما دا چی زندگی دا چی جنگ پکی ازاد چی جنگ پکی ازاد او پا منا پا بندی دا اشنا زما وطن اشنا زما وطن کی زما دا چی زندگی دا چی جنگ پکی ازاد سڑی پمنڈ دے دار سڑی تا دی دا
پداسې وطن مې زندگی ده چې جنگ پکې آزاد دی او په مینه پابندی ده. نو ډېر ښکلی ډېر ښکلی او یو ښکلی پیغام یو میسج هم لري پوئټری شاعري چې کومه تاسو وایې خالص صاحب ذکر مو کوو نو دې سره ترای شو چې چا شاعري غوره کوي چا پوئټری غوره کوي چې وی وایې عبید زما بوجي مشرانو کې ونی بابا دی هم ټول مې پوښتي خو خالد صاحب ماشاء الله یو زبردست شاعر دی یو ډېر ښکلی د هغه کلمونه دا غسټایل ډېر خوري دی اوس خو ډېر زیات شاعران دي خالد صاحب زما خپل ځاني مې خوښ ډېر دی دا کلامونه چې دي از زیات ګورم او دا غي له پز ته ترجمه په استادانو باندې خالد صاحب په خپل سره طرز ورکړي نو بس هغه طرز ور نکړو او بیا دا زمزمه کوجی نو صحیح هغه زمزمه کوي تا یو کلاس پیلو پیغام را لګلې تاسو ته سلامونه وي وی چې عدنان خان نومیږي وی چې سلام ډیر عبید زما کلاس پیلو په اسکول کې او زما عدنان خان دی او زه اوس نن سبا په چین کې یم او د عبید زه فالو کوم هم او ګورم هم نو می ډیر مې خوښي تا د کلاس ملګری د سکول ملګری دا په دا دا کامنټ مې ځکه وویلې نور به هم وایم خو کیسه دا ده چې د سکول ملګری چې کوم ستا دي د سکول د وخت هغې چې د سره ملو شي او تا ویني ګوري دی ہے نا چې عبید خو ډیر مشهور شوی دی خلک یې خوښي څنګه ته محسوسیږي زما په سکول ملګری چې تنګی میم ډیر چې یو مددار هغه ټایم خو زموږ په سکول کې مونږ یو ځای وو اوس خو چې اکثر مونږ داسې ګیدرینګ جوړ شي نو خامخا بل ما اپریشیټ کوي ډیر زیات زما ملګری چې کوم دی هغه ډیر مال یو داد راکړي او ډیر خوشحالیږي ما ته وایي چې مونږ په تا باندې فخر کوو په تا ویاړ کوو لکه خوشحالیږي په ما باندې ډیر زیات دي خوشحالیږي در باندې تاسو شروع کې ویل چې شروع کې کله تاسو د فن د هنر د میوزیک په میدان کې قدم کې خودلو چیلنجونه مسلې ډېرې زیاتې وې د خپلو خپلوانو لخوا هم د خپلو مشرانو لخوا هم د چم ګاونډ لخوا هم او د ټولنې لخوا هم تاسو مسلې وې نن هغه ټولنه هغه خپل خپلوان هغه دوستان چا چې بنې وکې کولې او نن تاسو ځان ته یو مقام جوړ کړی دی یو زیم جوړ کړی دی هغه خلک څه وایي د تا نن سب څه وایي د چې ویلاویږي د سر آټوګراف ماټوګراف ته نه اخلي او که نه موسیقی کې موسیقی خوښې یا رباب غږې یا هارمونیم غږې نو مطلب رو رو په مخ کې زه کوشش کوم چې د خنخه انتخاب وکړي چې ستا غزل ستا کلام درومي نو د دې کوشش کوم چې ستاسو انتخاب خي مین خبره ده دي ها صحیح ان ام امینی صاحب دې هغه وی چې سلامونه وکیل خان او خپل هنرمند ته تاته خپل ویلي دې سره سم چې کتا خلق وقینو اکثر د زنانو نه اکثر د تکړه چې کوم هنرمندان یو ریته خلق دا تاسو پوښتنه ما ډیره اوریدل چې ستاسو اواز زیات خلک خوښوي که ستاسو د حسن نو دې ځای کې دا تاسو ستانم کوم عبید ته یو تکړه ځوانې ښکلې ځوانې نو آیا تکړه والی او که نه ستا د حسن هم ستا د فن کې څه رول لوبوي ښکلې والی زه د خپل خبرو کوم چې زما هارمونیم هم زه غږوم رباب هم غږوم لږ ډېر پوهېږم په طبله باندې هم او غزل هم کوم نو زه اکثر چې په پیج باندې ویډیوګانې ورکوم زما افیشل پیج دی نو په هغې زه رباب هم پلی کوم نو څوک راته وایي تاسو رباب ښکلی غږوئ څوک وایي هارمونیم سره ګانه کوئ څوک وایي تبلم ښکلی غږئ نو مختلف دغه دي چې مختلف کټګریز دي که نه یو پکې نه مینشن کېږي داسې خاص صحیح صحیح مطلب دا دی چې هر سم رایو ځای کړی دي او دغه ټول خلک چې کم نه نو هغه ټول چیزونه خو تبلم رباب سا آواز هم او ستا دغه خندا هم خلک خوښوي امیر زمان وزیر صاحب د تکړه دلته په ویسکانسن یونیورسيټي کې زده کړې کوي او د دلته کې دی په پاکستان کې د انګلیش ژبې لیکچرر هم دی د اسلامي کالج نه سبق هم ویلی دی یونیورسيټي نه هغه وایي چې زه کله په اسلامي کالج کې وم نو ما به عبید کتلو او ما ورسره لیدلی هم وو او دی وایي چې هی از اور پرایډ اینڈ اور سٹار وی دی زمونږ فخر او زمونږ ستوری دی زمونږ سٹار دی
او تاسو لپاره نیک پیرزونی مرا لګری دی او د شانتي نور کمنټونه نور پیغامونه به هم د شانتي وخت او خوایو او رباب د لاسو کې دی او استاد رباب یارانه دوستانه هم مضبوطه ده دا وخت زه غواړم چې رباب سره د خبرو کې زمزمي په ځای چې کم نه ستاره رباب مونږ ته داسې سوور او چې خو مست وي چې دا اوریدونکي لیدونکي ته هم خوندونه واخلي او مونږ هم ته خوندونه واخلي ټیک شو جی خپناس کړي د ما خپن خرو کړي دا یم ملنګي دا ملنګانو دا کوسو کړي دا سچې نارو دا شمنو ما دا پورنو باسه دادا خوب نو دنیا لگ رنگینا خدا پن پر تور پور شا سڑکی امینا خدا دادا خوب نو دنیا لگ رنگینا خدا دادا خوب نو دنیا لگ رنگینا خدا پن پر تور پور شا سڑکی امینا خدا پن پر تور پور شا سڑکی امینا خدا ډیر ښه ډیر ښه عبید زړګی مینه خدا او کنه خیر لند لند راته زمزمې کو دا وخت کې طلیب خان صاحب تاسو سلامونه را لېږلي دي په فیسبوک باندې وایي چې عبید خان ته سلام وایم او د غزل فرمایشی هم کړی دی هغه وایي که هغه راته زمزمې کې زنځیر زنځیر مورچه مورچه شو وطن سوکه سوکه شو وطن دغه شانتې داسې لیکلي دي دا به لږ ساعت کې تاسو ته یاد وي زنځیر زنځیر مورچه مورچه سوکه سوکه شو وطن بچا سي ویل دا زنځیر یاد نه دي ها نو طالب خان صاحب او عبید صاحب چې دغه راته غزل نه دی یاد تاسو په د دې نور شعرونه رولېږي نو هغه به مونږ به کوشش وکړو چې عبید خان ته زمزمه کړي بیا ورپسې چې کم دی نو صدام کاکا وایي چې زبردست او زیاتره ثواب خلق هم او نور خلق هم تاسو صفت کوي ملک جانگیر خان وایي چې واوا ګرانه سکریال ځوانان دي وایي سلامونه
دوبې نه سلام را لګره دی ویزه مسافر يم تاسو سلامونه ویمه او आवाज دی وسه ځان تسويني आवाज ډیر مزیدار دی دا سکریال زونان کله ما نوم غلط ویل چې بخنه غواړم عمر علي هم سلامونه را لګره دی اسد خان وی چې وکیل خان تا او هنرمند ته سلامونه ویم او زمزمه برات کی زمزمه خو غډیر او نور به هم وي را بو شو دي توبید سندری ویل په غربي نړۍ کې کوکه تل شي خلک د سندرو د کولو لپاره خپل غړې نور پالش کولو لپاره خ کولو لپاره کس هم دغه یو گیفت ډالې ده د الله تعالی طرفه چې انسان ته ورکړي کی خو بیا د دې نور پالش کولو لپاره خلک یونیورسيټو ته کالجونو ته استادانو سره کینی پاسي تاسو دکړه د چانه کړی وبې باقی د دکړه چانه کې اوس خو چې کوم دی نو زموږ یو استاد دی زبر استاد دی د نوخار دی ډېر خو استاد دی او ډېر پوهه لري په رباب هم په هارمونیوم اوس اکثر چې ما سره ټایمي زاغی ته اسې ورچکر شم ځکه چې بغیر استاد څوک نه کامیابیږي مطلب یو لار ده یو لار نه معلومه موږ اوس په کچه باندې یو چې استاد شي پراپر په طریقې باندې موږ په هر څه په هر سور په هر سنگت باندې موږ پوه شو نو بیا موږ یو پراپر روټ ته شو مطلب دا خو داسې دی چې اوس مختلف هر قسم سندرغاړي راوتي دي نو استاد خوش دی فالو کوي شو استاد استاد خدا او دغه شان رباب رباب زکړه تاسو نو دغه استاد نکړه تاسو کوم تاسو نو واغستلو نه جی نه نه رباب دا کوم د ورکوای نظم شو کو بیا د تزمو په کلی کې زمو د تبوجری تراته انا هغه نه مارو ورو لکه سٹارټ چې مو ما داغي لکه چې رباب په نیسه څنګه او دا تار به څنګه نیسه د سٹارټ ما دا ټایم نه راستو زمو د کلی یو کس دی صحیح اویس خان دی اویس خان وی چې ډیره مینا او به ته چرته ملو شوی د خپل کور نه علاوه لکه د هنر سره تړلې په کومه سیمه کې که څه ټول پښتانه تاسو وایي چې تاسو نازوي خو بیا هم زیات امین راته چرته ملو شوی دا اویس خان جی اویس خان په دې فیسبوک باندې لیکلی دی وی چې د کم زیاده خلکو نه ته زیات امین ملو شوی دا زما هنر سره تړلې او په هنر سره زموږ ماشاءالله په ثوابي علاقه چې کومه ډېر زرخیز علاقه ده ډېر په مین دي په دغه باندې په موسیقي باندې او زموږ د سواد خلک چې دی زما خپله ځاني ډېر زیات وخت دی د سواد خلک زما ډېر زیات وخت دی او آی ډېر قدرمند خلک دی ډېر قدردان خلک دی هغه د موسیقار د سندرغاړي موسیقي والا چې څو کسان دي ډېر خیال ساتي ډېر عزت نه خلک دی د سواد خلکو نه ډېر خوشاله یم جی ډېر ته خوشاله دا وخت موږ د امریکا د میریلند ریاست نه ډاکټر راشد حنیف صاحب هم ګوري نو موږ ته هم سلامونه کوو مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو سره ملګری په دې پروګرام کې سجاد یوسف صاحب تاسو سره پتونه کوي دغه شانتي رويال عالم یار دی سلامونه تاسو ته اوبیدا اوبید خان دی ما سره په اړیکه کې شي کنه مننه رابطه د سره خلک څنګه کولی شي اوبید تاسو سره رابطه کول غواړي زما افیشل پیج دی په فیسبوک باندې ها پاره باندې ما سره زما فینز دي چې سره خلک دي ما سره پاره رابطه کی او بزریم په نوم باندې دي څه په نوم باندې OBSREALM ریم ریم مطلب ٹریڈیشن کلچر ها صحیح صحیح پتہ کی تاسو ها او ملک شبیر رحمان سے بوئی چی سواد والا ہم دیر او مردان والا ہو پیخور والا ہم در سر دیر امین کی ٹول خ ٹول پختانہ در سر امین کی ویتا خو در سواب او در سواد ذکر کو ڈیر خلق در سر امین کی اسد خان وئی چی وکیل خان زمون کو ہنگو کی سو روز مخ کی اور ڈیر خیستہ شاعر او در ہر قادر چابل چا ذکر کوي دی وخت کې غنی آر قاضی تاسو ته سلامونه را لګری دي خبرې او کامنټونه ډیر زیات دي او په دې باندې هم خبرې طریقو او زغواړم دی وخت کې زمونږ اوریدونکو لیدونکو تک یو څو ټپې د ته یاد وي او هغه وته زمزمہ کینو مننه بوي خو بیت جی جی بیگم ستا دغم ډیر جړل دی نا
او خلق وای چی وړ دزار وړی سما پس چړی منډل دی وړی سما پس چړی منډل دی یی سکول سړی باچا کی زار ید ملک کس پر ورستو ور کوینا ملنگے کچور ورستو ور کوینا او دا پھری مصر بے دا شیزا آخری مشا دزوانا نو میں بلونا یا آخری مشا دزوانا نو میں بلونا خبر باجی دا تبلی دا ربابونه به په غاړو کې وتړل په ولاړه به مې رسی کول اها نو ما ورته مې داس یو انداز کو نو هغه ملګرو ما پسې خندل وای دا به د اجرې یو سر لذي بل سر لذي ټپا چار به ته وکي اها ها زما تاسو خپل خبر وکي جی جی زما خپل ډیر زیات وکي د اجرې مې لسی مې دا زور د کده کم زمو زور کلچر چې کوم په خوانه هغه ساده تو مینه چې و اکی ته کوشش کوم زغې ته ځان رسوم هغه ته ځان سره زور چې کوم موسیقي و زړه موسیقي هغه ژوندې او ساتي کله چې دغه محفلونو ته ځي د اجرو پروګرامونو ته ځي د کور لخوا مطلب بندیزونه سدا سي خبرې وي چې حالات او سیمه حالات په خصوصي توګه د پښتني خورې حالات چې کوم دي نو هغه مطلب خنه وي ویل کیږي ځکه چې کوم چې موږ په مطبوعاتو کې وینو او راپورونو کې وړو چارواکو نه وړو نو حالات سازګار نه ویل کیږي تاسو چې کله ځای د شپې پروګرامونه وي نو ورته کې سیاره بیا د کور لپاره څه بندیزونه وي پکې زمو پوجي په ماشاءالله زما وړي خولي پروګرامونه د جوزې ته زما جو په دې خلکو سره خو کې ډیر عزت را کیره لا او بیا چې التر ورشو نو التم نور عزت بیا خپل لکه مطلب ډیر ماته یو ریسپیکټ ملاویږي خو د کور سایډ نه هم ماته اوس مسله نشته مخکې مسلې مسایل ډیرو ځکه چې سٹارټ او عمر مم دون نو هغه ټایم کې برا ته والد سیف بودا کزن ضرورت نو وسه کېدل چدا تخنه کې او دادا دي دا غري خلک بسوي لکه زمونږ په پښتنو کې تاسو ته پته ده خلک دا خبره کې خلک بسوي ها خلک بسوي ها خلک خو ما بیا هم دا غي تکلیفونو سره ځان مخ کړو او ماشا الله شکر دې اوس هیڅ قسم ماته پرابلم نشته او خو خپل پروګرامونه دې دوځري مې لسی دي یاران دوستان دي غټنګ ټګور خو خوشاله دي لکه زه صحیح خو پروګرامونه دي او دغه شانتي تاسو خبر دا کوم بریتو سره تړلې مې پښتنه راغلې دا هم نه کوم کنه خو دیو کې نگزاد منګل صاحب دی نگزاد منګل صاحب چې عبید خان زما دوست دی او د فرهاد منګل له طرفه عبید ته سلامونه نیکی هلی او نن سبا عبید ها نو وګوره دا خټو پکټوري کې اسکی کنه مان دی هغه کامنٹ یې ورکړه نو نگزاد منګل سی وی د عبید نه تاسو کې نن سبا چرته وی تاسو خپل باندې په شروع کې وی غوښته فکر کوم چې منګل سی هغه وخت یو منګل سی هغه وخت وونه لري چې تاسو په پلان دی کې ثواب کې جوړ کړو بیا هم لخوا له خلکو ته په بیا ویل غواړم زه خو چې په تولاندې ثواب کې لیکي ژوند کوم او زمونږ داسې چې پروګرامونه کې اسلام آباد کې کې په خور کې کې مردان کې مطلب پښتونخوا کې سواد کې یو ځبل ځکه نو اکثر موږ په پروګرامونو کې یو ځکه بس کوشش دا کوو چې د شپې شپې ځان راو رسو خپل کړی ته او اکثر داسې ځای چې لار ډېره یا سفر ډېره یا شپې زموږ پروګرامونه ټول د شپې نو موږ هلته بیا پاتې شو بیا بر ورځ راشو نو اکثر بهر یو لکه کور ته ځان را رسو خو لکه پروګرامونو لږی ګرځو را ګرځو کنه جی صحیح پروګرامونو د پاره ځای مطلب شپې لا کور ته راځي خو پروګرامونو د پاره ځای دلته یو رول لیکلی دی هغه د حمید ګل دی هغه مسافر دی زه مسافر یم او زغواړم چې عبید راته یو بل د مسافرو لپاره کوم زمزمو کی نو دا د حمید ګل سره زبرته یو بل یو سندره ولته دا زمزمه کومه ده ਕੋ ਕੋ
ټوکو مې وخی ظالم مرد کړم ظالم مرد کړم زلف په مخرا پر وې ظالم مرد کړم وای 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 مرد کړم ټوکو ټوکو مې وخی ظالم مرد کړم وای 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 مرد کړم دل سمکار دار دار سند میں سامخ تکری دی کل غزل کمارا بچوں کی دارو سکوے سال میں مرد کلمہ وی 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 مرد کلمہ ډیر ښه ډیر ښه. دا د ټولو مسافرو ته ډالۍ وي. سنی اتل یوسفزی صاحب مونږ سره ملګری دی، مونږ ګوري. کامران خان صاحب هم مونږ ګوري. کامران خان یو تکړه هنرمند دی، آرټسټ دی په خپله هم، او هغه وایي چې وکیل خان او عبید خان دواړو ته د مینې ډک سلامونه. عبید خان ډیر خوږه غړی لري او غږ لري او خوږې سندرې وایي او ښه فنکار دی. او که دنیا داری نه ګوري غزل یې راته زمزمه کړو نو ډیره مننه به وي. نو عبید، یادیږي ته دنیا داری نه ګوري که دغه شانتي غزل دنیاداری نگوری دعشق روزگار گوری دنیاداری نگوری دعشق روزگار گوری چیزا لیار گوری زڑرا لکار گوری چیزا لیار گوری زڑرا لکار گوری او دنیاداری نگوری روزگار پوری دنیا داری نوری عشق روزگار پوری غرور سنم کوا ظلم و ستم کوا پروردگار پوری سڑا لکار پوری پروردگار پوری سڑا لکار پوری دنیا داری نوری عشق روزگار پوری دنیا داری نوری عشق روزگار پوری دیو سنی آلت کے بکلی کور مالت کے دیو سنی حالت کے بکلی کور مالت کے چی وفادار گوری زرا لکار گوری چی وفادار گوری زرا لکار گوری دنیا داری نگوری دیش روزگار گوری حنیف دے پروت بے دما دس پل نگار پتما حنیف دے پروت بے دما دس پل نگار پتما سرگی پلار گوری زرا لکار گوری سرگی پلار گوری
ډیر ښه ډیر ښه بزلو را له کار ګوري ډیر ښکلی انداز کې وړاندې یو پوښتنه راغلې وه منګل صاحب را لېږلې وه هغه هم دا تپوس کولو چې د عبید نه تپوس که چېرته کابل ته د چکر وهلی دی هلته تللی د هنر یا سره تړلی یا پروګرامونو دپاره تللی زه به دا پوښتنه تاسو نه داسې وکړم د خپل هنر ته یا د خپل فن ته د دې مظاهره کولو لپاره چې ته د هېواد نه بهر هم سفر کړی دی مشهور آیا دا سندری که تاسو په نورو جبو کې ویلی نو څه ګڼئ چې د دې نه به زیات مشهور وی زیاتو خلکو به پیژندلې که نه مقبولیت یا شهرت په دومره نو چې څومره نن په کوم مقام باندې تاسو مطمئن یې زه خپل جی زما پښتو سره ډیره مینه ده او ډیره خوښوم پښتو ډیره خوښم می ایون زمونږ یو کس راته ویلو چې تاسو باندې په اردو یو کلام کوم کوشش می دام دی ځکه چې اردو خو هم زمونږ لکه قومي ژبه ده که نه نو کوشش می دام دی چې زه په هغې کې هم خپل کوشش وکړم او دا لیول مطلب په بره سړي شي پښتو خو زمونږ صرف خیبر پښتونخوا ده او لکه افغانستان سیمه ده که نه نو اوورال خو زمونږ دومره دغه نشته خو ماشاءالله پښتو ژبه زما ډېره خوښه ده جی پښتو ژبه ډېره زیاته خوښه ده دل نواز یار دی وکیل خان هنرمند خو بریتونه نه پرېږدي د څنګه بریتونه پرې خو دي نه ډېرو هنرمندانو بریتونه شته دلنواز صاحب عبید پکې یوازې نه خو خیر د عبید نه به د عبید دریز به ورو عبید څه به ویل غواړی دلنواز صاحب ته زما خو مخکې به بریت نه خو هسې مې پرېښودل شوکیه مطلب چې بریت پرېږدم چې څنګه کاري لږ چینج پکار وي که نه بدلون پکار وي صحیح بدلون لږ پکار بدلون پکار وي او چینج پکار وي صحیح ده د یو سندره ما د باچا صاحب نه اورېدلې هارون باچا نه مې اورېدلې باچا بیا ستاسو کلیوال هم دی نو وایي چې وړه وړه نازکه او چې کم دی نو ویهس نه یریږي له ټوپکه او چې کم دی د پښتنو په خوره مینه کوي یاد دي ته دغه لفظونه شعرونه ته یاد دي نه جي دا اورېدلې مې دا باچا جي زه ډېر غټ فین یم باچا صاحب ډېر یې اورم جي ډېر یې اورم خو دا مې ډېر اورېدلې دا خو ما سره لیکل کې نشته صحیح او د بچا جی نه علاوه په خیبر پختونخوا کې بیا ډیر زیات هنرمندان دي خیبر پختونخوا یا دغه شانتي بلوچستان د پښتنو څومره سیمې دي په هغې کې پخوانۍ قبایلي سیمې که نه چې د خیبر پختونخوا برخه دي ډېر لوی هنرمندان دي او بیا په سوابه کې بل لوی نوم سوشې بیروان دي مې د هغې عکسونه هم کتل کې پادشاه باچا وي دا بودکي بودکي چې ښکاري دا زما د جانان پور دی یاد دی تا دا مطلب بری مشران دی ای ویلی شي زما دي خپل خپل یو انتخاب دي زه خپل هغه کوم بل کې پات صاحب اچا شو یا هم بچا دي شو ماشاء الله نو خو زب مشران دی ای تا ای لیول ته موږ لا تر اوسه نشو رسیدلی یو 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 ټرای یو کوشش کوم بل هغه سندره چې وی چې وس به مل منر وړي یو مونږ کور سم د وادو سیزن هم خلک نن سبا ودونم کې چې کله جمی وړي ته ورړي کینو یا وړي جمی ترا بدلی کینو خلک ودونه هم ډیر زیات دي ودونو کې نن سبا کوم سندره زیاته ویل کی زه غواړم چې هغه لا تلګو دا چې نن سبا چا ودونه دی سو کوم په دغه لار روان دی هغه ته ډالې وي څنګه نو څنګه دی خو خبرو به د ودونو بالکل دې په تا د خیال محمد سي په یو غزل دی نن سبا غم ډیر ان شو دی په مخکې ودا غدا اسې شو خبره نه دی لا په ټوکو ټوکو کې او بالکل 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 دې تم سم خپل راته جی نه نه بوي چې بادام د تور زلفو کې راګیر سم غدم زد خپل سر او مال تیز مدرسا کی می دای شک عمر تیر کو ناروا شک خبر پاس ور روزیر سو
یاس شوا غفرانا لیلا پټوک ټوک کې اس شوا غفرانا لیلا پټوک ټوک کې وکړ دوینت راتا سما پټو وکړ دوینت راتا سما پټو manda jhul patu ko ki malguru gustakhi uswa manda jhul patu ko ki malguru gustakhi uswa dashwal na safa pajda patu patu ki dashwal na safa pajda patu patu ki تم دے کا تم دے کو بستا پیا دیا کما تم جادو دکڑ دے پما پٹو پٹو تم جادو دکڑ دے پما پٹو پٹو دیکھ لو انکار تا سبا پٹو شمسا زمانینا دا جادو نا زیادہ سر لری شمسا زمانینا دا جادو نا زیادہ سر لری زکم یارا غے خوالا بیا پٹو پٹو کے زکم یارا غے خوالا بیا پٹو پٹو کمال ملنگ وی ډیر خیستا وی ځوان دې سړی شي کنه دې سړی شي خوشاله وی اوسې دغه شانتي دا کمال ملنگ سره چی شروع مکلا دا هنر دا فن تاسو یوش میں سندری پا پاچ کم شروع کی راغلی بینو آغیر پار تاسو ویڈیو گانی او دا غشانتی آغا با متجورو لی او غشانتی آغا سلسلہ مدرو لی دا غشانتی کنا بس صرف اس میدانی پروگرامون زیاد کوئے نا اس میں جی اب یوسو شایرے میں استاز دور کروئے آپ کار شروع کروئے دی ترزون والا تڑی نا انشاءاللہ افیشل یوسو ٹریک اب انشاءاللہ دیر زر بسکرین بزر انشاءاللہ راولا مجی زر براولے صحیح ده موږ تستر کې پلار تاسو مینوال د دې ویډیو دم کې اور دم کې کتون کې موږ ټول تستر کې پلار یو دغه شانتي ګورو به دغه به هم را تاسو دا کوي اسی کم کمپوزیشن چې کوي تاسو میوزیک ترتیب کیږي د هر یو هنرمند خپل خپل جلا جلا یا بلا بل طریقې کار وي تاسو په خپل خپل کمپوزیشن په خپل کوي میوزیک په خپل ترتیب کوي کله سي حساب سره وي زوال جی شاعری ګورم انتخاب کوم د کلام چې دا دې ته کې صورت را ندی یا په عوام بسونه اثر لري یا ما مطلب پای کې یو میسج ورکوري دا هغه اکثر زوال په خپل کوشش کوم چې یا زدا تر ضرور شم یا نشم بیا مختلف استادانی هغه ته غتی کې ورکوم چې دا دې ته کومه مال د څه کولی تر جوړ کې چې هغه تر زما خو کې چې کوم ټکی دي چې هغه تر دې ټکو سره میچ کیږي چې په عوام باندې د ما چې کوم فینز دي چې په یو اثر پریوځي دې ته کومه صحیح سمه ده نن سبا تاسو چې کوم پروګرامونه کوي تاسو یو تعلیم یافته کورنۍ سره هم تعلق ساتئ تاسو مشران تاسو کشران تاسو په خپله یو تعلیم یافته کورنۍ سره تعلق ساتئ او بیا میوزیک موسیقي چې کوم تاسو کوي انګریزي کې وی دز اٹ پیز د بل مطلب خرچې دې پوره کوي تا د جیب مصرف یا د حساب سره موسیقي کې وسړي غواړي چې خپل د کورن غري وسره وچلي چلول شي بالکل جی ولی نا جی دا پروگرامونو چکم کی گی نو بازی انسان اندازی مطلب بازی دا تو سندرغاڑی چکم دی تو آغی کو پراپر دا آغی پل پیمنٹی دا آغی پل پیسی جو دونا پیسی آغی اخلی پروگرام دا پارا
او نو موږ لګیا یو پکې لا خیر سره زو هم تاسو ته صحیح صحیح تاسو پکې لګیا ویل کیږي چې وخت د کمپټیشن دی د مقابله دی او بیا کوکتلی شي د پښتو ډیر تکړه تکړه استادان شته نو استادانو سره سره تکړه تکړه ځوانان هلکان جنکې د فن د هنر د میدان ته راځي سروایول ځان په خلکو کې ژوندې ساتل خلک خوښي غوره ساتي دا څومره ضروري او د دې لپاره عبید په خپله باندې څه کوي زه خو په تاسو خپل ځان خبر وکړم موسیقي یو انسان که غواړي چې مطلب موسیقي زه داسې کوم ځان د خوشحالولو لپاره هغه موسیقي ده بل خلک خوشحالوي خلک خوشحالوي چې لکه مطلب سندرې په سندرو کې یو میسیج یو پیغام وي لکه زه بل سندرغاړی زه اکثر ملګرو ته وایم چې دا ډېر ګران کار دی تاسو د آډینس کې کسان ناست دي 200-300 کسان دي تاسو په سټیج ناست یې بل هغې ځان ته لکه د هغې چې تاسو ته فوکس شي ټول تاسو ته ګوري مطلب لکه خلک مطمئن کول ډېر ګران کار دی خلک مطمئنول لپاره مطلب عبید کم طریقې کا خپلوي څه کوي نو زما جی کوم انتخاب دی ماشاءالله خلک خوښي زه چې سټارټ کې کې نم زه کوشش دا کوم چې دا سه غزل وایم چې دا ټول خلک ماته متوجي شي نارې متوجي کېدو نه بعد بیا زه کلامونه ورته وایم بل خلکو فرمایشي څوک مست غواړي څوک کلاسیکل غواړي څوک ټپه غواړي څوک چاربیته غواړي نو بیا موږ د خلکو خوښونکو په هغه میدان کې په هغه محفل کې چې هغه به موږ برابر وږي هغه خوښي هغه برابر اسې کمانډ تا زیات چې کوم لاس یا مټ ته پوښتې پس شي باندې پوښتې مطلب غزل ټپا چاربیته ولسی دغه شان سیستم مطلب پس دې مټ زیات ښه راځي زمون خوب داسې چې رقم خو به عوام تم ګورو چې کنه نو هم غزل تم کوشش کوجی چاربې ته هم کوشش کو ټپا هم کوشش کو مطلب چې داسې لکه ولسی سندر شي یا داسې چې مطلب پخوانیو زما په غزل ټچ وخی نو ځان کوشش کوم هغه ته او شکر دې زمون خلک چې دې زما فین سي کوم دي هغه ټول زیات وخی ځکه هر څو وایم نو هغه ډیر اپریشیټ کوي دا هغه وجه دا دي چې رقم مطلب زب انتخاب چې کوم دې نو هغه ډیر په سوچ سمج سره کوم زته کې ډیر په سوچ سمج باندې کو خو وي صحیح سمدا ولسی استادان وای په خان وای د نړۍ د موسیقۍ د هغه د هر جبه موسیقۍ وچ دا غینه ولسی سندر یا فولکلور ته لري کینو هغه موسیقۍ به خوند پاتې شي دا وخت په تاسو نه اورو سولسی سندرا او تراته زمزمه کینو مننه بوي ټیک ته جی زره ګوره ما ما ځان سره لیکلی دا مو په کاپی کې لیکلی په کلار تاسو ګوره دا خبره په انګریزي کې وی ټیک یور ټایم خپل وخت په واخله وی ګوره کله مونږ لیدونکو دا د وستوري پروګرام دی مونږ خبرې پرې کوو د عبید خان سره عبید خان د خیبر پښتونخوا د ثوابې سیمې تکړه ځوان هنرمند زیاتره میدانی پروګرامونه کوي د یو شمیر محفلونه او یو کړي هم دي او کوي هم او مینوال هم دي لري تعلیم یافته هم دي تکړه هم دي دا وخت موږ سره په دې پروګرام کې بل مده که تاسو د عبید خان نه څه پوښتنه لري نو په دې فیسبوک لایو په دې پروګرام کې تاسو لیکلی شئ په عبید خان ته موږ دوه غو به تاسو ته ځواب وي د دې ترڅنګ که تاسو د عبید خان کوم سندره کوم غزل کوم ټپا کوم چاربیتا او هغه تاسو اوریدل غواړئ زمزمه کې دته نو موږ سره اوس هم یو سو منټ شته په شمیر باندې خو تاسو ویل شي عبید خان به د زمزمه کې دا وخت عبید خان یو لسی سندره تیار کړل تاسو د پاره تاسو زمزمه کې ټول کې خوندونه واخلې ټول را سره په پروګرام کې مل پاتې شي سو منټ پاتې دی پروګرام کې ټیک ته شروع کوم زمونږ خپل طوفاني خیالونه مونږ چپی د سمندر نه منو مونږ تر زند احمد خان وسی مونږ د سر د پاس سر نه منو زمونږ خپل طوفاني خیالونه مونږ چپی د سمندر نه منو مونږ تر زند احمد خان وسی مونږ د سر د پاس سر نه منو مونږ تر زند احمد خان وسی مونږ د سر د پاس سر موسیقی
ډیر خو عبید خان ستا چې کله زمزمه شروع کړي نو بس په دې فیسبوک باندې دا کمنټونه هسې رضا شي ستا د ستاینې او څوک دوی غزل دې راته ووایي څوک دوی ټپه دې راته ووایي او ډېر زیاتې ستاسو مطلب ستاینه روانه شي او لایکس پرې روان شي نو ډېر خلک هم خوښي ګوري دې ته او ګوري مو خو د رباب نه علاوه کمې آلې وبخې غږولی شي تبلا نور څه زه خو هارمونیم هم غږوم او زیاتر هارمونیم آواز دپاره دای چې هارمونیم باندې بیلنس وي نور راسره ارکسټرا کې رباب راسره بل یو کس دی مازکم بینډ دی هغه غږی زه اکثریت اوس چې کله مونږ پروګرامونه لزو نو زه هارمونیم پلی کوم او ډولک هم پوهېږم تبله هم لږ لږ پوهېږم ستار هم لږ دی کولی شم بنجوم هم ټرای کړی ده پلی کولی شم نو مطلب زیاتر ډېر زیات شوق دی زما د موسیقي حالاتو سره خرابېږي مستاوس د کلی خوري مشهور روجي دي شوی اډي خو بیا ډېر مشهور روجي ناغي نه پال پرېس کې نشم بولې تم ډېر خوخيږي هغه ډېر مړی دا او بیا وزاره چې کم نه نو کباب هم مستاوس د کلی ډېر مشهور دي کنو روسي هم ځان د سوي نو مستاوس په علاقې کې کباب هم ډېر مزیدار ملاوي دا غي نه ځان ساتل او غي ته زړه ټینګول خوري ګرام کار دي اوس خبر راغله سحر چې کم دن زو زیشان برښت دی روجي ته تلې وي روجي مخړلې روجي ته تلې وي سره هم د کباب مو ډېر وخت بالکل سر تر رسیدلې رو بیت خان او غواړه ما پتلوت لوکي دا وخت مونږه بیروز خان وحدت سه هم مونږه ګوري وتلې شاعر لیکوال خبريال هم دي او هم مننه کو دغه شانتي وارث خان سه هم مونږ سره ملګری دي شاه افریدي صاحب سلامونه را لېږي مونږ دواړو ته او بیا دغه شانتي نوید صاحب دي او تلاوت خان صاحب دي او ورپسې ډېر زیات سلامونه پیغامونه نظام صاحب اعظم بادشاہ حبیب الله صاحب او دغه شانتي بختیار عالم صاحب او احسان کوچی صاحب زه صرف نمونه غسل غواړم بلال خان صاحب هم مونږ ګوري او غدی او غزل فرمایش هم کړی خو به ډېر د وخت د پروګرام بالکل سر ته رسیدلې دی نو مونږ غواړو په تلو تلو کې د خپلې خوښې راته مزیدار خوندور څنګه چې دا نورو ټول یو د بل نه خولي دی هغه شعر هم دی که نه او نو وایي چې یو د بل نه خولي دی او څه چې مې د کلي دي که نه خو زه غواړم د دې وخت کې تاسو راته چې کم دین د خپلې خوښې زمزمه کوي بیا تاسو د بجلی هم خطر دی بجلی پور راته راشي یو څو شګلوانې مې چا سره خبرې کېدې وي که دا بجلی زنانه وي په پاکستان کې نو وي دا یوازینۍ زنانه ده په پاکستان کې چې هغه د خپلې خوښې کارونه کوي لکه په خپله خوښه ځي او راځي نو هسې نه چې بجلی هم پکې لاړه شي که نه په خپله خوښه باندې نو د هغې نه مخکې تاسو راته زمزمه وکړي او بیا به تاسو اجازه هم درکړو زمستر گو کی جڑا سپستر گو کی کجل زمستر گو کی جڑا سپستر گو کی کجل زمسل ببر ببر استا شان شان ور بن زمسل ببر ببر استا شان شان ور بن ਸਮਾਜ
ډیر خډیر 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 خو به ثاندیر مننه کو تاسو ډیر مننه کو او اخیره پختنه او هغه دا لیکتلی سیما صاحب دی او هغه تاسو ته احترامات سلامونه را لګلی دی او هغه دا تاسو کوي چې عبید خان په خوا کله شروع کې کله د هنر په میدان کې قدم کې خو نو په سکرین به ډیر زیات ان وو خو یې سمودو وشو دی د سکرین نه آوټ ته مطلب څه خاص وجه مطلب په لیدو بنه راتله څه وجه وا نہ سر خاص وجہ نو جی فرق مالک زن لگ دا سکرین دا لگ سائٹ تکڑو انشاءاللہ اس و بیا شروعات کو ما جو سو ریکارڈنگ دی آفیشل جو سو غزل دی اب ریکارڈ کو انشاءاللہ بیا بڑی زر سکرین دا جی شب مخ پہ انشاءاللہ راز مکہ خیر سامدا عبید خان ستاسو ستاسو دا ملگرو او دا دوستانو تولو او مننه کو چې تاسو مونږ ته وخت راکو تاسو سره پدی ټیم کې پدی ملګر پدغه ځای کې چې کوم ملګری سره ناشتي دا هم مننه کو چاچا سره ټیم راستاو کړل تاسو در باب هم ډیره مننه او تاسو د مینوالو د ډیو د لیدونکو کتونکو هم ډیره مننه چې موږ سره په دې پروګرام کې مل پاتې شو او وخت مې تاسو واغست یو جهان مننه ډیره زمزمیم در باندې وکړل دا غي هم ډیره مننه نو خوشاله اوسې خو وختونه ولرې ډیره مننه ډیره مننه ډیره مننه لیدونکو دا عبید خان د خیبر پښتونخوا ثوابې ضلع نه تاسو د هغوی زمزمې د هغوی خبرې واورېدلې فکر کوم چې تاسو به خوندونه اغستي هم دا واد نن ورځې د دیوا ستوري خپرونه واشنگتن ډی سی نه تاسو کتله چې چرته هم یې دا وخت به تاسو ته مونږ تاسو نه خو اجازه خو چې چرته هم یې خو وختونه ولري راتلونکي اونۍ به هم په دې پروګرام کې د دیوا ستوري پروګرام کې د بل ستوري سره تاسو په وړاندې راځو او دغه شانت خوندور زمزمې او خبرې به د پروګرام برخه وي تل ویلا پامانه.